ګوري دوستانو، یو ډیر زبردست اپلیکیشن چې تاسو ته به ډیر زیات په کار درسي او تاسو ته به په هر کار کې ډیر اسانتیا راولي. په دا سیټ کې تاسو وینئ دوستانو چې ډیر زبردست کار کوي. که چیرې تاسو په یو علاقه، په یو ښار، په یو ځای کې تاسو یا یو سکول ځان ته معلومول غواړي، یا یو کالج، یو روډ، یا یو هسپتال، نو تاسو ته به په ډیر اسانه طریقه سره ملاویږي. ځکه چې یو داسې اپلیکیشن مې درته راوړی دی چې تاسو ډیر په اسانتیا سره هر ځای معلومول غواړي، دی به تاسو ته په یوه سیکنډ کې راولي. او د پلی سټور یو بهترین اپلیکیشن دی. دا به تاسو د کومه ځای سره ډاونلوډوي، ډیر اسانه طریقه یې درښیم. تاسو وګوري دوستانو چې په دې کې تاسو هر کم ښار تاسو غواړي معلوم یې کړي، یا یو تصویر تاسو ته مخته راغلی، هغه تصویر تاسو زوم کولی شئ، پولی رنجز دی که چېره دا د کم ځای دی، د کومې علاقې دی، یا تاسو یو سکول، کالج وغیره دا تاسو معلومول غواړي چې دا روډ پر کم ځای دی، دې ځای ته کومه لار تللې ده، نو داسې ارت اپلیکیشن دی چې ډیر زبردست کار به تاسو ته درکړي. دا به تاسو د کومه ځای سره ډاونلوډوي دوستانو، ډیر اسانه، ډیره خوندوره طریقه ده. د ټول در مخه به تاسو په پلی سټور کې هم درښیم، خو په اول کمنټ کې ما لینک درکړی دی چې څنګه ووایي لاندې ولاړ شئ ډاونلوډ یې کړي. چې څنګه مو ډاونلوډ کړي دوستانو، دی به تاسو ته په داسې شکل داسې انټرفیس کې خلاص شي. نو چې خلاص شو، په دا سرچ آپشن یې درکړی دی، په دې کې اوس تاسو هر علاقه سرچ کولی شئ. مثال کې طور پر زه کوئټه سرچ کوم، تاسو وګوري نو چې کوټه ته سرچ کړې، تاته مکمل کوټه راوړي. نو په دې کې بیا ته وګوره، په دې کې دا ته رانږدې که هر علاقه چې ته غواړې هغه به دی تاته راوړي. لکه اوس په دې کې ما زرګنجې را سلیکټ کړې، وګ وینې زرګنجې مکمله ما ته رانږدې کړه. دا رقم ستا زړه یې هغه علاقه ته پل زوم کړه، د هغه مارکیټونه، د هغه یو سکول، یو مسجد، یو روډ، یو کالج، هغه به دی تاته را زوم کړي. دا رقم ته بل علاقه غواړې، سرچ ته ولاړ شه، یو بل علاقه سرچ کړه، بل ښار سرچ کړه، بل ملک سرچ کړه. مثال کې طور پر زه اوس د دې سه وزم دی ما، تاسو وګورئ پوره مکمله دنیا دا یې ګرده ماله راوړ. په دې کې چې بیا ته په هر ښار ته ورځې، هر ښار را زوم کوي، هغه ته زوم کولی شې، هر علاقه، هر ځای. نو دا یو ډېره زبردسته طریقه ده، ډېر خوندور اپلیکیشن دی. اپلیکیشن ما تاسو ته وویل چې په پلی سټور کې هم زه درښیم، ارت لیکلی دی، د ارت په ذریعه له ډاونلوډولی شي. او په اول کمنټ کې ما لینک درکړی دی، دغه ځای سره ډاونلوډ کړئ. که کومه پوښتنه لرئ، موږ ته په کمنټ کې ولیکئ. تر بلې ویډیو، خدای په امان.